بسم الله الرحمن الرحیم د لټون ټي وي مینوالو السلامونه او نیکه هیلې مونې قدرمنو مشتاق ته ویلیو چې موږ به تاسو ته د کومو ذکر کوو قدرمنو نن سي د کومو کومو موږ ذکر تاسو ته کوو اصل کې خود دوی تعریف سي دا ډېر اوج دی خو موږ لر لر راخستې دي چې تاسو نمائندګي وسی په هغه قبیلو کې به موږ نن تاسو ته د پنځو قبیلو مختصر ذکر کوو په هغه کې به کاکاړ وي بابړ به وي مندوخیل به وي اچکزی به وي او شیرانی به وي اول به موږ د کاکړ ذکر کوو قدرمن کاکړ یو ډیر لوی قوم دی د پاکستان کې هم آباد دی په افغانستان کې هم آباد دی او په هندستان کې هم آباد دی قدرمن د پاکستان کې د دوی لوی سیمه سیکم ده هغه بوري ده یعنی د بوري سیمه ده په دې کې ډیر زیات کاکړ آباد دی داسې په نورو سیمو کې هم آباد دی لکه کوټس په کوچلاک سو ژوب سو سرغړ گئیس په نوی کلی سو گوگی کلی سو کچ کلی سو چینه کلی سپه او کان می ترزی سرا سرا تورغ برگی او مڼه هم شامل ده په افغانستان کې ډیر زیات کاکړ آباد دي لکه په کندهار کې په هلمند کې په زابل کې په هرات غور فرا فریاب سرپل په مزار شریف کابل او ننګرهار کې هم کاکړ آباد دي په هندستان کې هم ډیر زیات کاکړ آباد دي په هندستان کې سکم کاکړ دي اغه په بنگال کې ډیر زیات دي په دکن کې دي په راجستان کې دي یعنی د راجستان سکم مرکز دی جیپور په خښې دی په اتر پردیش کې همستا په هریانا کې او کوهانا سیمه کې هم بشمار کاکړ آباد دي کاکړ سیدی دا د کاک نیکه اولاد دی او دا کاک نیکه مزار سیدی دا د هرات د جامع مسجد سره په خواښه جوړ دی اس خود کاکړو شاخونه به ډیر زیات وي خو موږ یو څو غټ راخلو صرف هغه ستاسو د معلوماتو لپاره لکه د دوی شاخونه دی سنزرخیل سنټیا ترغری کسایی دا د کاکړو لوی شاخونه دي لکه څنګه چې موږ شاخونه وښوله داسې مشهور شخصیات هم ستا دي ډیر زیات خفقه ژبه نه ځکه چې کېدای شي لمر ځینې پاتې صرف ستاسو د معلوماتو لپاره لکه مولوي عبدالله کنداری دام کاکړو علامه عبدالحی حبیبی کاکړ پیر محمد کاکړ دوست محمد کاکړ عبدالغفار کاکړ سید ملک احد کاکړ دا په 1883 کې په پښین کې د انګریزانو خلاف شهید شوی وو داسې ملا دادالله کاکړ ملا برجان کاکړ داسې شیرجان کاکړ چې په ژوب کې انګریزانو دته پانسۍ ورکړې وه او یو بل سیدا مشهور نوم دی هغه وو جنرال عبدالوحید کاکړ اوس به موږ د شیرانی قبیلې ذکر کوو شیرانی قبیله ډیره لویه ده دلته سی په پاکستان کې د په بلوچستان کې هم آباد دي او دلته زموږ په پښتونخوا کې هم آباد دي داسې په افغانستان کې هم آباد دي او په هندستان کې هم آباد دي موږ به ذکر کوو شارټ شارټ قدرمنو د شرخبون پنځه اولاد وو په هغه کې شیرانی وو ترین وو پانه وو بړېڅ وو او اورمړ وو شیرانی سي د شرخبون مصر زوی وو د زمن خو نور هم وو نو هغه سي د مصری پګړی ترين تور پر سر کا په دی وجه باندې شیرانی لپلار ځخه ناراضه وو د پلار او د ناراضگی تر ډیره وخت پورې برقرار وو اخر د دوري او کسو سي د خپل ماما کاکړ لولاړ نو آلته د دوري ژوندګي ترکه سي کاکړ دته واده هم وکړ یعنی ماما خوريته واده هم وکړ نو د آلته آباد پروتو شیرانی سکم دی په ډیر لو علاقو کې آباد دي لکه په بلوچستان کې په ژوب کې آباد دي په ماڼۍ خوا کې آباد دي مسخیلو کې آباد دي داسې دی خو ته سکم د مغل کوټ دی درازین ده د لنډي بلوچ دی راغسر دی داسې مورګا سکم علاقہ د مورګا شیرانی او په تجری کې هم ډیر زیات شیرانی آباد دي په افغانستان کې سکم په زیات شمیر کې آباد دي نو هغه په پکتیا ولایت د زرمت ولسوالۍ کې ډیر زیات کورونه دي مطلب کلی دی واړه واړه ډیر زیات شیرانی سکم د پدې کې آباد دي تقریبا 2000 کور آس پاس شوي سي دا په صرف په دې ولایت کې دي داسې په نورو ولایتو کې همستا خو موږ د وخت کمی په وجه باندې صرف تاسو ته یو نمونه درکو سي په پکتیا کې ډیر زیات شیرانی پراته سکم په وری لوی خلک دي په هغه کې سکم د مسران دي یعنی مخت خلک دي په هغه کې یو حاجی جنت خان شیرانی دی او یو
انجینیر سلطان محمد شیرانی دی. انجینیر سلطان محمد شیرانی اوس هم د لټون پانه ګوري لمر سره دای تقریبا په رابطه کې وی. په هندستان کې په کوم کوم علاقو کې، په هندستان کې ډیر زیات شیرانی آباد دي، خو په هغه کې به موږ د یو څو نمندو شو لکه په راجستان کې سکم د ناګور علاقه د پدې کې باقاعده یو کلی دی، هغه شیرانی آباد باندې مشهور دی. داسې په ګجرات کې هم شیرانیستا، په کالیګام کې هم شیرانیستا، او په احمد آباد کې هم شیرانی ډیر زیاتی. د دوی واړه واړه کلی نور هم ډیر زیاتی، لکه برنیل، لکه بهناد، دانتا، حمیدپور او ډونګاری، یعنی دا واړه واړه کلی دي، خو لوی کلی چې کوم دی د دوی هغه دی شیرانی آباد. مشهور لیکوال حافظ محمود خان شیرانی او د هغه زوی اختر شیرانی دا هم د راجستان د ناګور د سیمې اوسیدونکي. شیرانی سی کومې مشهور قومونه دي، مشهورې قبیلې دي، لکه اسنخیل، اوبخیل، چولخیل، کپیپ، کړمانزی، محمدزی، سلارخیل، مروتخیل، سپندزی او جوهرخیل. د شیرانیانو سی کوم مشهور شخصیاتو په هغو کې یو مشهور خان شیرانی و، دا د سیلیازي په مقام باندې د انګریزانو خلاف شهید شوی و. داسې نور مسران هم و لکه قتل خان شیرانی، ګنډای شیرانی، عکیم خان، ابراهیم زای شیرانی، یعقوب خان، شکیر زای شیرانی، داسې ودی خان شیرانی، ملا بازون شیرانی، امن خان شیرانی، بلوچ خان ممونزای، او ساده گل سرده مومن او نورو، یعنی داسې نور هم داسې مشهور خلک شته، خو د وخت کمی په وجه باندې موږ د دې یو څو نومان واخیستل. دا ټول مسران چې دي د انګریزانو خلاف جنګېدلي وو او شهیدان شوي وو. په دې کې اوس هم د ډیرو مزارونو چې کوم دي د لیته د درازین دي په فقیر قبرستان کې اوس هم موجوده دي. اوس په قدرمنو موږ د بابړو ذکر کوو. کچیر موږ د بابړو د فیملی شجرنه سب ته ولاړ سو، نو دوی په اصل کې له شیرانی قبیلې یو څانګه وه، خو دوی د شیرانانو څخه جدا سپه، یعنی خپل ځان ته یو خپل نوم خوښ کړ، پر خپل ځان باندې نوم بابړ کښې شو. بابړ د ودم زوی دی، د شیرانین مسای دی، د شرخبون کډوسای دی، او د سړبن کودای دی. همدارنګه د بابړ دوه زامن وو، انجر او سنجر. یعنی سنجر کښې سکم قومونه دي، هغه دي مسعود خیل، اسماعیل خیل، ابراهیم خیل، یعقوب خیل او غوریا خیل. د بابړو د استوګي اصلي ځای د سلیمان غره آس پاس دی، خو له ژوب سره هم دوی آباده دي او لوی کلی آباده دی. داسې په کوټه او په شین کښې هم په ډیر زیات تعداد باندې مطلب بابړ آباده دي. دلته په پښتونخوا کې د دوی لوی علاقه چودوان ده، ورسره ورسره دوی په ملتان او آس پاس علاقو کې هم آباده دي. په افغانستان کښې دوی په کندهار کښې، په ننګرهار کښې، په جلال آباد کښې، په جوزجان کښې، په بادغیس کښې، په کندوز کښې او په لوګر کښې هم آباده دي. تاریخ حیات افغان لیکي سي چونکې بابړ سي دی دا د شیرانی سیمدار و، نو په ځکه د ده زیات دود دستور سي کوم دی دا د شیرانیانو سره سمون خوري. اچکزي سي کوم دي دا ډېر مینه ناک او میلمه دوست پښتانه دي. په پاکستان کې دوی زیات سي کومه ده د بلوچستان په صوبه کښې آباده دي. په هغو کې بیا لکه کوټه، چمن، کله عبدالله، ګلستان، کوژک، پشین او زیارت کښې ډېر زیات اچکزي آباده دي. او په افغانستان کښې سي دي بیا په سپین بولده کښې، په کندهار کښې، په هلمند کښې، په اروزګان کښې، په هرات کښې او په کابل کښې هم ډېر زیات اچکزي آباده دي. اچکزي سي دي قدرمنو په افغانستان کښې تقریبا درې لکه نفوس سي کومه ده، شول کژي کېدای سي، زیات هم کېدای سي، خو چونکې موږ ته سي کوم معلومات دي نو دا درې لکه نفوسو باندې مشتمل دي. داسې سي کوم د دوی مشهور شخصیات دي لکه غازی عبدالله خان اچکزی، غازی میداد خان اچکزی، خان شهید عبدالصمد خان اچکزی او خان محمد ایوب خان اچکزی. نور هم ډېر زیات دي، خو د وخت د کمۍ په وجه باندې موږ صرف د اچکزو دغه مسران یاد قدرمنو مندوخیل سي دي دا هم ډېر لوی قوم دی، پښتانه قوم دی. مندوخیل د ژوب خواوشه آباده دي. قدرمنو د ژوب سي کوم دی اصلي نوم اپوزای و، یعنی پخوا سي کوم نوم و هغه اپوزای و، خو انګریزان سي کله راله نو په 1890 کښې د دې علاقې ته انګریزان راله، نو یو انګریز و رابرټ سینډمن، هغه د اپوزي نوم بدل کړ، فور سینډمن یې کښې شو. د مندوخیلو سي کومې لویې قبیلې دي، هسې خو به ډېرې وي، خو موږ د یو څو ذکر درته کوو، لکه کاریزي، اپوزي، سونخیل، ممیزی،
او شیخان دا د دوی لوی لوی قبیله دي دا مندوخېلو دا سه مشهور مشهور شخصیتونه سی کوم دي د مندوخېلو لکه سید رحمت ظریف خان خانان اختر خان اکرم خان شیر خان از ازمیر خان او پنن سبا دور کې سی کوم دا لکه عبدالرحیم مندوخېل سو دا سه نقیب الله مندوخېل سو شیخ جعفر مندوخېل سو او شیخ محمد یار مندوخېل سو صوبدار محمد یار مندوخېل دا سی ډاکټر ایاز مندوخېل موږ نن د پنځو قبیلو ذکر درته وکړ په دې کې ضروری نه ده سیدا به خامخا مکمل تاریخ راخستې په دې کې کمی بیشی کې دای سی صرف م یاد کړی دي اغه ځایونه م یاد کړی دي سی پر دې باندې موجود دي که کمی بیشی وي نو تاسو د لټون کې کمنټ کولای سی کوشش وکړو سی کبیا بل نور پروګرامونو مشکول سی دا غي تصحیح وکړو هغه صحیح کړو